پیدا کېده هغه نه به مولا عمر پیدا کېده هغه نه به د زمانی لوی سړی پیدا کېده هغه نه به الله وسای پیدا کېده او چې دا اوس د دې میندو نه دا اجراګان ګستاخه بې ادبه بې عزته ګډیدونکي آیس خرڅی چرس خرڅی لارې وهي په موبایلو کې دا ګنده دغه ګوري نو دا د کومو میندو نه دا بچي پیدا کېږي دا د مور لاس نه قرآن لاړو او لاس ته غټ ټچ موبایل راغلی ولې حق نه ویم سر بې ادبه دې بچي ته اوسته ویلی شي چې د سر مازه له پاسه اوږو تیر د تا په ایمان یې پروت دی که نه یې پروت تا قسم دې رم خپه شي زما د خدای په ذات قسم دې چې رم خپه شي نو تاسو خپه نشئ د سره ما خامخا لږ مزاحمت کولو تاسو بیا رانه خپه نشئ بالکل رانه خپه نشئ او چې کوم سړی شریعت تا ته یو ځای کې لږ د غصې اجازت درکړي کوم سړی پې نه پوهېږي که نه او آپې خفه کېږي خدای دې پیړ وچي بعض ځای کې تا ته شریعت یا لکه که یو سړی ده ووایي چې ستا ځای دی او ته به چا غصه نه کې نو د هغې خو بیا دا جواب راځي خفه کېږي خفه کېږو به نه ستاسو پوهې دپاره ویم د هغې خو بیا دا جواب راځي چې ستا کور ته یو پردی سړی درغی او ستا د زنانه سره بدعملي کوي نو خیر ستا کور دی ته ورته څه مه وایه دغه ځای ته خبره ځي که نه ځي خو شریعت څه وایي شریعت دا وایي چې ښه ماشین راوړه او د اثر د دو دېرشو دانو نه وباسه سره د ښځې الزانیت و الزانی زانی سړی زانی ښځه فجلدو مئتا جلدتن دا چې غیر محسن وي وعدې نه یې کړي دا سل دورې ووهه او چې ودونه کړي او زنا بر رضا کوي نو دا په کاڼو باندې تر هغې پورې وړه چې مردارې کړي چې مړې کړي ورسېدی پې نو هلته به بیا مونږ کاڼی نه راشي ولې ځکه چې هغې ته خو تکلیف دی که نه ګوره د علما کرام الحمدلله د غصې ځای پېژني د غیر غصې ځای پېژني نو دا خبره ما ځکه وکړه چې تاسو په اخري باندې ما غوسه تاسو خفه نه شئ.